بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم پنوم د الله چې بخون کې مهربانه دي. القارعه ما القارعه وما ادراك ما القارعه لویا حادثه سید هغه لویا حادثه تا ته څه معلومه ده چه هغه لویا حادثه صدا. یوم یکون الناس کالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازینه فهو فی عیشة راضیه. هغه ورځ چ خلک به د خورو ورو پتنګانو پشان وی او غرونه به د رنگارنګ وهلی شوی وړای پشان وی. بیا چې لچا تلی درنی وی هغوی به د زړه د خوخي په عیش کی وی. و اما من خفت موازینه فامه هاویه وما ادراک ما هی نار حامیه. او چې د چا تلی سپک وي دا غوی د قرار زیبا جوره کندوي. او تا ته څه پته ده چې هغه څه سیز دی؟ د سرو لمبو وور.